السلام علیکم د کندهار ژوندون ټلویزیون درنو لیدونکو په دې لړ چې جوړو رو خوش خوشاله تر تازه په کولاده او آماده به ناست یاس او د ژمی آمادګي به منولي دوستانو دا دی راغله ما دلته ناول ته په دې ځای کې دوستانو یو ذهني سوال ماره وړی دی و به ګورو چې دا زما ذهني سوال څو کتلای شي دا تاسو او دایم یو شبه خندا خبرونه استاد نوم دې نثار احمد ګلستانی نثار احمد ګلستانی استاد سو کال کیږي چې په دا کې سبخته د پلار د نکو دا کوم کیسه دی پلار د نکا څخه بلې و یعنی ماشاءالله د دې د کندهار په شهر کې خو هغه د کیسه په باره کې تاسو ماشاءالله ډیر مخته یاس ان شاء الله الرحمن خپل کوشش بندگی کوچ سامان ولور هشه ان شاء الله جوړوایس ډیر ښه نو دا سامانونه جوړول د دلې جوړیږي راوړې د خاصه د چادر او بیلر د ایران د پاکستان سره روان دي بخاري ټانکی کولران او دا شنب مر جوړو ښه ډیر ښه ډیر ښه دوستانو دې ډیر لوی خدمت کوي د کندهار د پاره په دوی کې کولران جوړي په ژمي کې بیا دغه سي اغه د جمشيان جوړي بخاري د مثلا د ډوډۍ د پخولو د پاره ته بخي دي ماشاالله د دې کسب چي دي واقعا د کندهار د پاره ډېر لوی خدمت دي اغه زموږ د شهر خلک ډېر وساکړي دي چې اوس دغه نه جوړواله مجبور ده دغه پسې بم مش پاکستان د تلل ایران د بتلل د دې څخه مننه کو کور مودان نو یو شبه خندا خبرونه دي زهنه سوالم لرم په دې لچا لکه سره کوم سوال قربان د ورځې نه د شپې راځي کار سوار بلې و سیده د ورځې نه د شپې راځي ساو صورت نه لري بلې په و سات کې مزکه اسمان لټي دا نسمه ها چی ملائک یا د شنان درته وای مې خطا وزم ولکه مې سر خلاصې په داسې دروازه ته مو ازه یو جالب خاطره راته وای خاطره خو نه ملائک مې زې مستو کسب کار دا شان بلې و خات نو یو وخت چکوش نه دی خطا سوچ پرګوته جو مشل نو دا سم سری جی منان دا سونو مستری لی جی په دل کار کې چادر وس په نکار دی چکوش کار لري و و شي کو دی پر ګوته جو چکوش مشل بار شاګر ته درد نه درځي یان خامخه گا شاګر ته خپل ځان ته خواري ده نو چپو خواري ده وا وا ډیر زیات مننه وروره ګلستان صاحب الله دې خیر مهرباني چای وکړه آباد اوسه جوړ اوسه مننه چې مرکه جره سره وکړه تشکر ورورا نومجه اینادین اینادین ورورا د چې د چش گاډی ده نو سوپتی ورورا د چرک شوروا د جوزان دي د کیلیو د سیبو د شانو افرین دا خو د دوی شایسته د چرک شوروا جوړ کړی ده چې مور سړی روان لا بیا ورته وسی و ان شاء الله خوندورم د غسی دا د لپه خزم ورورا و د لې دغه متکوان دی بس په د تکوان کې په خو مند د تکوان مخته میرړي درو دي د لې خرصو شازه ډیر ش څنګه د کاروبار ور الحمدلله شکر دی به خسر دی ازا شکر الله دې غم راکو نو یو شبه خندا خبرونه د یو ذهني سوال لرم په دې لچا لکه بلې و هغه کم شې دی د ورځې نه د شپې راځي د ورځې نه د شپې راځي اوا اوا دا سپېڅل شانس ته سوا وره پاته دی وسله نه خلاص اوا ساو صورت نه لري ساو صورت نه لري په یو سال کې مزکه واسمان لټي دا به چی شي نو دا کښنه وایي سپوږمې د کښنه په خلمو کښنه خطابه سره ولکه چې مخته مې ناراضي چې مخته مې ناراضي زه هیڅ مشکل نه سوي جالب خاطره نه لرم او نه خاطره خو نو دا سده چې بس الحمدلله اوس شکر دې موږ تاسو په ملکي شهر امید ان شاء الله به غمه ده او کوم مشکل نشته هر سړی خپل کاروبار کوي بردغه نو ډیره شسته خاطره نشته الله پاک دې موږ تاسو په ملکي امن وسول نور عمر ولی امين راج ټول سره په خلا کې امين امين بس الله جل جلاله او جه خير در کې ډېر زیات مننه اورور نومجه کریم الله کریم الله د چش کار کې دغه اټس کار دروسنه کوم کارونه ډېر خراب نشونه باندې دا که داس باندې ولان اوریا بیاونی بخاوای خراب دي شاوای خراب دي کما واره وانه ده اوس خو نه دا دي خالي چش خرسو چش خرسه اوس پالک پالک سوزي پالک سوزي پالک کمه غټ لري غټ نه ز دغه شرطه نه سات ما یا چې وې خوره کمه غټ لري چې بار خلک پوسه در سره نس
سبیا خوره والله اخو دی نه وای د بدن وسپن ډيري د بدن وسپن نه ډيري ډيري خبرې می څنګه باید یا خدا دا پوسټ مخ پوسټ وای سمې سوځي پالک ډیر ګټ لري ورکه ځات کې لري وز دا دا خبرې وز دلته وځي باندې شي اوس کاځي در لګې دم باندې شي وز دلته زاوس به خیر خیر دی علاج غم را کو نوم جی نوم می کریم لا تخلص می ټاکو جنازه نو شاجی ام شاجی کې دم کوریم دا جاغه خپل يم شازه خدای جامې شارم خدای جا خیر درک د کندارو مې د مکورو مې وروره د افغانستان اگر سره ته شنه ستانم چې شو تا کریم لاوا نو شبه خندا خبرونه د ذهني سوال لره مال به کې څنګه سوال لري به خار هغه کوم شی دی د ورځې نه د شپې راځي ساو صورت نه لري په و سات کې مزه کو اسمانم لټي اچ شي ته لره راته کرا شه جاجه به خاطره راته و څنګه تاخیر خادم از روش ش دروسه چې مثلا پالک خوړل دي کیا پالک بش پالک نه داس بل جالب خاطره مو زه درته وایم و د کله پر پوسټه کې بنه شه اوسه یا پر مند کې شو دل کله پر مند کې و آزاد اواز سه بختور یار یو چالک چې د پوسټه کې د کله پوسټه کې خوړل او مند کې غورځول استافین نه هم دی دلی تشکر اواده سکور اج صاحب سلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یې فضل الله خدای دې نوم دې مادوسین مادوسین څنګه راوته له بازار ته خاري د فاره چې څه خاري کار لیډي چلوم کومه ده لیډي او خو پاغه سر کړي شاله ته شیش کې دلته د غش راغله منظرې د فاره دې ده ش فضل الله ریډي کوم ته منظره کوي دا بارونه پړم دا افدانو دا شیان ش ش د واج سره څنګه د خپل کار سره خوشاله فضل الله خدای دې سو پیدا کړي د ورځې هر څو چې سو پر فیر سال سو دبا سو سو درې سو نصیب قسمت وو نصیب قسمت نه پور ځ خپل دی bale چیرې دی مالجات مالجات پر باس کله زې پر موټر سایکل پر باس کله غای پپ شو غای پپ شو وو د شو تا خواندر کې کده باس کله یا د شو دا د شو رګونو مدا کوي او دا هغه د بدن رګونه لاس ش نو یو شپه خنده خبرونه د حساب یو ذهني سوال لره مال به کې bale هو د شپې د ورځې نه د شپې راځي او د ورځې راځي شیخ بدیرن ش اخو زبه کیسه درته کوي وای د ورځې نه د شپې راځي ساو صورت نه لري په وسات کې مزکه واسمان لټي ش یو جاجه به خاطره راتو bale خاطره د شیش خاطره داغه گاډي باندې در ساوښه یا نه دی اوس ش bale هو چې در ساوښه شي نه دی خیر خیرات خیر خیرات یالم ګول ګلزار ډیر زیات مننه تشکر دا د غمر کو لاس خوب جسم بی دی لاس جای بی دی ولیو دوستانو اج صاحب ته دعای وکي چې خدای خدای پرز کو روزي کې برکات ور وای روزي دې بک دور په څه معنا نه را واوري ډیر زیات نو دوستانو دلته راغله ما د غزبان د موبایلانو د سافټویر انجینر دی نو د سره به مرکه وکاو او به ګورو چې دا د موبایلان څنګه جوړي وروره نوم چې څنګه وروره په خیر اسمانو محمود دی زه دلته د موبایلانو سافټویرونه پروګرامونه کوم موبایلانو سافټویرونه دا چې چیرز د کړي د زما وروره د ام دلې یو کورس دی د ادګا دروازه ستره دی موږ استاد دی حالت می ویلی شل زرا غونی بنجره ته ویلی په شل زرا غونی ځدا کوي وس یو ساده جه خپل سر جه په پوره کړی دی کیا و در سر مولا ډیر په پوره کړی جه و بس او به وای در سر لا واوښته جه از خدای جه غم مرا کو وروره کجانه نو یو شبه خنده خبرونه دی یو ذهني سوالم لرم په دې لچ په خبرونه کې را سره غټون کیسه وای هغه کم شی دی د ورځې نه د شپې راځي ساه او صورت نه لري په یو سات کې مزکه او اسمان لټوي د ورځې نه د شپې راځي او بل څه سام نه لري صورت هم نه لري په یو سات کې مزکه او اسمان هم لټوي خوب دی خو به نه ته فکر پر وکړ نو خو زما ګرد بس دماغ سات فرور نه ولې دي نور چې نه ست چې زه فکر کوم سافټویر خو به نه یا ولا سافټویر نه دی اډیر زیات مننه یو جالب خاطره راته وای وروره نو خداغه جالب خاطره و چې تاسو یې سوال استو کې اوس موږ نو وځدا ستانه وځدا ډیر زیات مننه وروره الله دې آباد لره خور جو ودان خیر وسه پیغام لره
بس پیغام ټول ته دا غدی چې اوس یو څه کارونه سره خراب شوی دي، خو هیڅوک نا امید نه سي. او دا اوس لکه ما چې یو سافټویر شی ولی دا رقم څوک یو کار پر مخ بوزي، ښه کارونه شته چې نا امید نه سي او نوي کارو ته توجه سي، نوي نوي کارونه وکړي. بس دا آفرین محمود جانه لاج آباد لره، ښه پیغام دې پرې شوی، ډیره زیاته مننه، تشکر. اورور نوم دې خدایداد. خدایداد اورور څنګه شې؟ سیاج شې شې په خیر خیرت دي. خدای جگہ مرا کو دې سوق دې دا. خدایداد اورور دا نو گیم دي. دا کوم گیم دي؟ پابجي. دا غدا و زمانه هغه ځوانان دا نوې نسل چې دی دا کوچنیان چې دي سړي به ساده په دا پابجي گیم مختای خپل وخت هم ضایع کوي او ډیر ځانم ستړي کوي. نو دا سلامي دې په دې گیم کې کوم خوان دی داسې؟ نعم، دا خو ساتیرې دي نو گیم دي ساتیرې دي. ساتیرې دا پاره کې پخ پخ خلک هم پخ ته یواز پښنیا نه دي پخ ته. شا یو درجه پر یو ټوکر په یاس ولا یو وخت یو څوک خپل زوی د پاره تللی و مرکه ته. نو هغه ورته زوی د چیش کار کې ول هغه په حکومت کې دی ول دغه حکومت کې دی ول یاغه پابجي گیم کې نو دغه حکومت یې شوې. نو زما ورور دا پابجي گیم دار ته وای چې دا باید بند شي او کیا نشي بند. دا چې بند شي خو لاشه دي کشرام و درسو ته خلاص نور خلق و خپل کاروبار ته خلاص. ډیر خلق په دې گیم مخته دي نو بیکار کړی دي. بیکار کړی دي. از ډیر زیاته مننه. نو یو شپه خنده خبرونه دی زهنی سوال اندر سکوم په دې لچره ته اله کې اله وای شو سي دي. هغه کم شي دي لاس لري ګوچنه لري غاړه لري سر لري او په جسم کې بیا روح نه لري. کمیستی دا چا درته ویل؟ دا خپل زړه. زړه درته ویل؟ زړه جالته ولاړ یو. الله جا آباد لره. څه پیغام لري دوستانو ته؟ بله، خو خدای پاک سوله او کراری راولي ټولو مسلمانان دي. سوله او کراری راغلي بیا هم نورم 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 مفلسي مفلسي جو خدای یوستکی. بس دامیس دامی او سوله دامی او سوله. دا از ډیر زیاته مننه وروره. خیر اوسه. وروره نوم دې؟ قدرت الله. قدرت لا جان اورور دا سونی غټ جګ دی د اوروجو دا خنو یو پارسل کې زایش یو پارسل د سونه پر د پاره بسته ده. دا د یو سلاچا کسان خوراک یو سلاچا کسان خوراک دا په اورس کې باسه و. ماشاءالله ماشاءالله. نو لک شډیر شوري چې پخه و. دا اوري چې پخول دي د چا سجدا کړه دا موږ ګرد کاریګر یو موږ به مشران یا غیره پخیه هغه در پخی شابه. نو ته باید خپل مزدا کې خپل هم خرڅه ځان ته یار اوس کارونه ولا کده جی جی کنه خپل به میرا استلی وای کارونه اوس سر خراب خپل ورځ خوره سو غابه د ورځ یو دوه غابه خورو دوه غابه از انوش جان صدغونه به خاري کار رستړ ورور یو سلاچا قسم مړ و ولا فرین افرین. نو یو شپه خنده خبرونه دی زهنی سوالم لرم په دې ل چاله کې و و فجر هغه کم شی دی د ورځ نه د شپه راځي ساو صورت نه لري په و سات کې مزکه و اسمان لټوي یار ولاک زنت جنراز یا ولاک یار دم یار پخ سپورت می بی سپورت می نه ده. خیر پار صورت جالب خاطره را تو ورور یار ولاک مخجری زل روز بنی در سس وزلی و وار سس وزلی ش هغه پر چات اوانس هغه پر دی تاوانس پر دی تاوانس و و چار کم پر دی تاوانیش که خرج کنه چې خرج پر مر نه تاوانیش په دا کور کې ولې وای وای کوی نه مراو یا د ورځې کوی نه نو زمر څه کوی نه مر کوی نه نه پنځه کوم ورځې کوی نه وینم هغه ورځ ورځې خراب دي. ښه ښه دا کوی نه څه ګټه لري ګرد خوشي نو هغه څه کلک دي څه کلک. از ډېر رضا ته منم. وروره نوم دې؟ واجد اتل. واجد اتل. واجد اتل جان وروره څنګه راوتل بازار ته؟
بازار ته ولاړ شپ منظره راغلو د ملګری سره ملګری مې ته کار لري زه دغه سر سره علم په منظره د باندې راوته د سودا وی ګرانې وی کارزان دي ولاړ سودا وس خلک شکایتونه کوي نو تر اوسه پورې نوې نظام لري سودا وی ګرانې دي سودا وی ګرانې ډیر ګرانې ته د چش کار کوي وروره زه مسافر و مسرغلم تر اوسه پلان بیکار يم شه مسافر زه خیر توکل پر خدای پر کار بم برابر سي د خیر سره خدای مهربانه دي خدای مهربانه دي مکتب جو ویل دي مکتب مو سو سنف دوله سنف مخالي مکتب ویل دي شاپر اندیر دي شکړي دي مې واشه به خندا خبرونه دي زهنه سوالم لرمه په دیل چر سره غټون کیس مهرباني واس بو هغه کم شي دي د ورځې نه د شپې راځي ساو صورت نه لري په و سات کې مزه کو اسمانم لټي تاریخه به زما په فکر سره تاریخ نه ده بیا نو د شپې راځي خوب به یا خوب هم نه دي لږ نقل راک چې زم یو نقل بدر کړم نقل راک خوب نه دي خوب دي خوب نه دي نو بچی شي چې خوب نه دي او تاریخه به یې تاریخ هم نه ده خیر پر صورت یو جالبه خاطره راته وای جالبه خاطره داسې خاص خاطره نه لرم خو په مسافرې کې په کاچاکا وشته کې په ویزه کاچاک تللی و شپه په شو لاړه کې ځغستله کې په موټر کې دا ټول ور سره دی په مسافرې کې خو دا چې مونږ بیا یې سیار ولاړ شو مسافرې د لږ زور غواړي د مرګ خطر سره تړلې یا ولا وسا ولاړو تیر وری شو د دې په یوه لارې لږ سخت دي نو خدای خبر دی څنګه بس او بیا زه بیا په پلان کې لرم پلان کې لرم او الله ته مو کارونه مو ټول الله ته دي کارونه مو باندې نو او په ورځو د خیر سره زه ډیر زیات مننه وروره الله دې خوشاله قربان دي سم خدای دې عزت وکړي ژوند دې وسه وروره نوم دې نوم ساکزای ده غزنی ولایت غزنی ساکزای و ساکزای د غزنی ولایت غزنی ولایت شه دا سونه په لاجه بار کړه دا خپل نو په خوامه دې امنه سلوامه په خوامه دې غزې شه پلادر نه دا کپلې پر کې نه ته وزن خغه یو وزن دنه طالبان پلې به درې درانه و پلې و درې نه په وزن پلا خوان کې کت پلې پلې باندې خوندواري دي پلې پر خوندواري دي واره وایز ما دا غړې خوند غړې خوند چې دی هغه ډېر شد و دا خار یو وای نه او دا خار یو وای ازه خدای هغه مرا کو دا ورور راته وای چې څنګه دی کاروبار دې اس کاروبار شکر الحمدلله سم گزاره کوي گزاره کوي مکتب دې ویلې دې یا مکتب نه دی وای ازه سبقونه خو دې وای دې یا نه می دی وای دې سبقونه شازه هیڅ مشکل نه لري خدای پاک دې پرس کو روزي کې برکت دروازه دا ملګری په لیم در باندې راغورځي په لیم نه هغه خامہ خانو څنګه وږي دې ته سو ویل لري نه ویل کوم سه یاري د خپل مزدوري کې خپل غریب دې کې خپل وطن دې شاب شاب مې وشه به خندا خبرونه دی زهنه سوال دی البه کې کیا ملکه نو څه وکسم کوم واس کې وال بیا کم کړ هغه کم شې دی د ورځې نه د شپې راځي ساو صورت نه لري په یو سات کې مزکه واسمان لټوي ملکه نه سم وایې نوسته یا نه سم وایې از ډېر زیاته ونه خیر څه شکر اورورا نوم دي نوم مې ظریف ده ظریف جان اورورا سو کال کېږي چې شور نه خوت خرڅه او سوار لاس کال کېږي سوار لاس کال او نو سونه شایسته شور نه خوت بجوړې اورورا دا شور نه خوت اسانه کار بم نه یا سخت کار دی په شور نه خوت کې ډېر خوان چش کې پداشان او هر شی خاص فن لري امر ابا او چکنی او سرکاو چک دا شهر نور دا شور نه خود مازیګر د خوډیر شخون کیاوه bale په کندهار کې بیا اکثر خلک د مازیګر د خوړ اووزي نو دغه څه د خوند لپاره یو غاب غاب شور نه خود هم خوري نو څنګه دی کاروبار دی وروره شکر دی او څنګه زور دی کارونه اوس بس تلاش خرځه شکر گزار ز ډیر ش ډیر ش نو یو شپه خنده خبرونه دی یو زهنه سوالم لره مال به کې مهرباني هغه کم شهید د ورځې نه د شپې راځي سا او صورت نه لري په و سات کې مزکه واسمانو لټوایس لمر دې لمر دې هغه لمر د شپې راځي سپږمۍ وي یا نه سپږمۍ د لمر دې خیر نه سهاله ولا نه سهاله یو جالبه خاطره راته وای جالبه خاطره مې فعلا په یاد نه دي په یاد نه دغه څه شور نه خود به نه درسه چپسي وي د جګو یا ان شاء الله نه جره چپسي کلکسي وبمني یا ډیر بنارم سیوم نه پاستا سوي دي
پاسته سی بارا داسی لکه شوالا شوالا دا غرا کرده از دیر از یاتا منان او را را شکر اللہ دی خیر دا جانس آباد تشکر تشکر نو دوستانو دونی دیر که لیر آوری جه چه پشار که با خلق خلاصی خدا که لیر با نسی خلاصی او را را نمجه؟ محمود دینم محمود محمود جان دا کېلې دا کوم ځای راوړې دا پنجاب څخه راوړم وروره په سيزه و یار دا وای ولا نور په سيزه شش شش هغه راوړې ته به زنجا و مجه بیا خرڅو ده په شهر شه په شهر کې څنګه نو خپل کار سره خوشاله و و الحمدلله شکر دی و کور چې چیرې دی په میر بازار کې میر بازار کې دی کور چې خپل دی و شکر دی ازه شکر چې کور چې خپل دی خدای دې پرس کو روزي کې برکت درواچي دا به سو درځنه کېلې دا زرنج کې دا به یو دیر کې دې جنو حساب کړی مینه چې څو به یې نو واه د بدرې سو درځنه خو ځن په سو دی په جې شغوانی په جې شغوانی ازه خدای مهربان دی شبه خند خبرونه دی زهنه سوال به در سو کوم وجه وکړو هغه کم شی دی د ورځې را نه دی د شپې راځي ساو صورت نه لري په یو ساعت کې ټوله نړۍ لټوي په یو ساعت کې ټوله نړۍ لټوي مزکه واسمه خوب دی خوب نه دی او چشت دی خوب نه دی ودا کوم ملائکه وي ملائکه یا ملائکه دا دې یو جالب خاطره راته وای جالب خاطره خو نه دا ادنن تلې دې راته پاته دي پاته دي سبا ته به وځه د خیره سبا ته به وځه کنه وځه د خیره کنه وته لسبکه ان شاء الله وځه که خدا کول ارزان ورکور ور مجردان ورکور خود وځه خود وځه دوستانو بس راځي د محمود نوم دی محمود دی ور محمود جان دا ټول کېله بخلاصوي د خیره سره شنیانه ته ورکوي جزنی جوړوي طبي طاقت هم لري نو دا غوږ دوه نه شنیانو ملارج ماته ډیره زیاته مننه ور پاک خیر درک خدای دې بیادر جان اسم شما سید شاهنشاه سید شاهنشاه شاهنشاه ای چی هست؟ کدوس؟ لبلبوس ای لبلبوس؟ ای چی که لبلبوی کلان هست؟ لبلبوس دیگه لبلبو خیره میرغمیست لبلبوی ای لبلبو چی فایده داره؟ فایده شده دیگه ولی ما خبر نداریم چی فایده داره مخصف اون در زمین کشت میشه ازش برا جور میشه و کم دیم خب خب بسیار خوب ای کیلوگاکیس یا دانگاکیس؟ کیلوگاکیس کیلو چند هست؟ چرا اگه سی رو پس زیره پاس ای لبلبو از کجا میه؟ غزنی میه از غزنی؟ خود شما میاریم؟ بله خب هر صورت خب یک ذهنی سوال هم دارم میتونین حل کنیم؟ والا نه سوال نه سوال خب باید کنم سوال کن او چی است؟ از طرف روز نمیه از طرف شب میه نفس و صورت نداره در یک ساعت زمین و آسمان هم میپاله نه آسان است؟ نمیم یک خاطره تا بگو خاطره ندارم بسیار زیاد تشکر اورورا نوم دی؟ نوم لالا خان خروټی دی لالا خروټی نو څنګه راوتلې بازار ته؟ ولا نو دلته بازار کې خو کاروبار کوو نو اوس وخت دی لمانځو وخت مازیګر لمانځه لپاره راووتم له دوکانه دوکان مې بند کړو غواړم اوس بیرته یو ځل بیا دوکان ته ولاړ شم کاروبار ډیر ښه ده چې کاروبار دی دغه د دوا او درملو کاروبار کوو دلته دغه انساني درمل پلورنځي لرو درمل ډیر ښه بخښنه دی اوس معلوم لرم دغه درمل چې راځي دا د کیفیت هلته ولې کمیږي څوک کمی ده نو درمل سراج اصلا خو شاید کمپنی هم کمینه کی افغانستان یو خوار او غریب ملک ده بله کچیر د افغانستان اقتصادي نور هوادو په چیر پیوړی وای شاید
د دوغو درملو کیفیت اوس کم د دومره کم نه وای ک یو تاجر ولار هم سله خارج کیفیت والا ګران درمل راوړي شاید هغه دلته دومره خرڅ نسی نه د تاجر لاس دومره ګټول ویږي او نه هم د یو درملتون والا تا بل زیاتره دا به حقیقت وي زیاتره افغاني تجاران زی لکست هم خارجي ملکو ته هغه کمپنیو ته وایي سمت په دغه شف کې درمل را جوړ ک په دغه کیفیت کې په دغه کیفیت یې کم کا خو ټاپو شکل دی هغه نو د افغاني ځین تجارانو ټولم نه یادوم او د افغانستان په اقتصاد پورې زیات مربوطه ده ولې چې افغانستان خپل د کارخانه نه لري د درملو خپل با کیفیت درمل جوړ کی او بیا خپل هوادوالو ته ارزه کی د افغانستان مشکل په همدغه ټټ اقتصاد کې ده نو دغه کم کیفیت درمل راځي دغه لاملونه دي بارډرونه بندي په افغانستان بندیزونه لګیدل دي خوار خلک غریب او بیچاره خلک دي نو ځکه هغه ملک ته چې هغه مخفوه ده هوادوی با کیفیت شي دي او هغه هوادونه اقتصادونه ضعیف دي او ټټ دي نو هغه کتجار ده کې عوام دي هغه کیفیت ټټ شي دي غواړي چې دوی وسور باندې بروي ډیر ښه ډیر ښه ډیره زیاته مننه ورو ډیر ښه خبرې وکړلې نو یو شی به خندا خبرونه دی او زه هیڅ سوال هم لرم په دې لچا دی کې مهرباني نو کوم داسې اوس زی نور ورسه دی خو ډیر ښه ډیر ښه هغه کوم شی دی د ورځې نه د شپې راځي ساو صورت نه لري په یو ساعت کې مزکه واسمانم لټوای سي نو هغه فکر کو د ورځې نه ای بله وا نو خو به ان شاء الله فکر کو یا خو به نه نو خیال به خیال او خیالات به خیال بم نه نو څه دی ورځې نه یو د شپې راځي او په یو مدار او چات خبر تر سیاروم ځان رسې یو بیر تم راځي بله وا نو ستوري سیارې به ستوري سیارې بم نه نه پیغام ډیر مزین ته نه راځي هغه چې دا وستا یاد کړی په دوغه کې پر کم یو باندې سلفي ساده شکل لري زوایم سیدغه بستوري ستوري د شپې دی ورځې نه سپږمې خلا 100% وای زه خو په دې 50% باور لرم کېدلی یا نه دی شو پرک خو یو مرغه دا هغه کېدای چې دی ورځې هم کله خو مرغه دی ول مرغه دا د ول چې اسمان هم ګورم ځکم ګوري نو په دغه پور کې او که سپږمې یو یاد کو سپږمې دی ورځې هم یې او چون چې په سترګو یاد کړل مطمئن پر یو باندې ډېر زیاته مننه شایسته پیغام دی پرې شو پور مو خیر اوسې جوړ دی سلام کامیاب ولر مننه دوستانو دا هغه ورور دی چې زه د چا سره مرکه کوم دی په غوښ کې ورته وای وای دا شی ور یاد کړه نو دای ماټینګ نوم دی نوم یې عبدالمنان دی عبدالمنان ورور څنګه بخیر الحمدلله د خدای سره راضی الله دې غم راکو آباد وسه جوړ وسه یو ذهني سوال درڅخه کوم حل به کې ان شاء الله تاسو وک ښه هغه کوم شی دی چې نه سر لري نه پای نه سر لري نه پای لري بجو څنګه نصر لري نه پای لري نصر لري نه پای لري یو سوال دی دا نس نسم کولای دا چی شکار کې کار ریډی کو ریډی کې دا چی شي ریډی کې د رومیانو دا شان شه د رومیانو از ډیر زیاته مننه الله دې خیر در کې څه پیغام لري لیدوم کته پیغام دې دادی چې بس پر خپل لار لار سي د چا سره مقصد شر او جنجال ونه کی ډیر شافرن او بس دار چا قدر وکي چې څنګه د ځان قدر پر چا ګران دي د بل چا قدر هم وکي انا دا غو پیغام دی او زه ډیر شاو د شهر صفای د صفای مراد وکي نه خیال یو ساتي او صدا صفای د نزاکت مراد کی او بالکل د صفای خدای جگہ مراد ډیر زیاته مننه نوم جی شیر محمد شیر محمد اج صاحب دلته د چش کار کوي دلته چوکیدار نه پارکین چوکیدار چوکیداری کوي د پارکین وا سو کال کیر اته کال کیر اته کال افرین ډیر ش زامن لره بہت بہت زامن لره مدرې هغه په کار اخته دی وا اخته دی وا ازه شکر چې په کار اخته دی نو الله دې خیر درکې یو شه به خنده خبرونه دی یو ذهني سوال لره مال به کې څنګه درته وبوایم وای د ورځې نه د شپې راځي
د ورځې نه د شپې راځي سا او صورت نه لري په یوه ساعت کې مځکه او اسمان لټوي یاره دا مشکل سوا د قربان و دا مونږ نه کوه مشکل یو خاطره راته وایي حاجي صاحب دې خاطره ولا کله ورځ ساعت قربان سم زه وایم مرسکل به چا در وسه نه در سبه ول یا شکر دې چا نه دی بوج پدان الله سکار یا زه شکر دې الحمدلله مان دې چا شي نه دی بوج نه شي ورکسوي دې در وسه دلته شه لمبر دا غوسه نه ورکسوي لمبرونه ډیر ورکسوي خو مر شي نه دی ورکسوي زه شکر ډیر زیات ها مننه الله څه پیغام لري حاجي صاحب یس شبرات باندې هیڅ خطر نه تور جو ودان الله دې خیر دې مننه دا کندهار ژوندون ټلویزیون درنو لیدونکو په دې لړ چې دا یو شبه خنده خبرونه به ستاسو د خوش وړ ګرځیدلې او تاسو به یو شبه خندغولي یاست دوستانو دا چې زمانن ذهني سوال کم مارا وړو چا نه خیال نو دوستانو په دې کې زما ګنا نه ده د جید علولو د پاره به تاسو نو څه کوشش کوئ او وبه ګوري چې دا ذهني سوال دی چې شه تر یو بل دا شایسته خبرونه ما منیر احمد خاکسار او د کیمرې وشاته خالد احمد لطیفه ته راک اجازه د خدای په امان.